بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو دې ټیم کې زه شاید کټانه صاحب سره موجود یم چې دې کوم گجر کنونشن کړی دی نو د هغې حوالے سره به دې له مبارکباد هم ورکړو چې ډېره کامیابه جلسه وکړه او موږ سره اوسئ یعنی سماج نیوز سره اوسئ د سماج په پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو جی فاروق باچا ستاسو یو جهان مننه او د سماج نیوز اسلام آباد هم یو جهان مننه چې دوی راله زموږ ځای ته داری چې ښکلا راکړه چې موږ سره کېناستله او دوی د وی چې تاسو موږ سره یو څو خبرې وکړي نو زه د دوی شکر گزار یم دوی چې څنګه رالی ما ته رنګ وکړه زه خو دغه وخت کې د ډیوټۍ نه رالمه او داسې دوی له تیار هم نو ما چې رالم خو زه بیا هم د دوی شکریا ادا کوم او دوی ما نه د دې پروګرام په باره کې تپوس وکړه چې تاسو د پروګرام باره کې څه وایئ شاید کټانه صاحب دا تاسو چې کوم کنونشن وکړو د دې نه مخکې تاسو به نور هم کنونشنې کړي د دې لپاره ستاسو څه پلین و دومره کامیابه کنونشن چې تاسو د دې حوالې سره تاسو څه ویل غواړئ د دې نه مخکې خو ما فاروق باچا کنونشن شوي دي او په سوات کې هم شوي دي په هر ځای کې شوي دي خو دا زموږ یو ملګری وه رشید احمد توحیدي صاحب هغه د بارمل نه داسې یو میسیج ورکړه او ما ته بیا وویل نو ما په هغه میسیج باندې دا جواب ورکړه چې تاسو کله وایو څنګه وایو نو موږ به تیار یو دلته نو هغه چې د بارمل نه راغی دلته موږ سره سلی وکړه نو د هغې کنونشن دپاره بیا موږ باقاعده تیاری شروع کړو او د دې کنونشن دا تاریخ چې دی دا موږ وټاکه د دې کنونشن نه پس بل ستاسو پلین شته بل کنونشن به کوی جی سیبا بالکل شته دا خو جن دی هر انسان وی چې ما د چا خدمت وکړو چا سره مې سمرسته وکړه نو دا کنونشن زه به دا ویم چې دا ډیر سخت کنونشن و ځکه چې په دې کې دوه داسې زموږ مشران وه چې د دې نه مخکې هغه په یو کنونشن کې اغوی موجود دو او د دغه مشرانو د پاره مونږ هلې ځلې وکړې او د الله تعالی په فضل و کرم سره هغه مشران په دې کنونشن کې موجود وو او ډېر مضبوط او ښکلی کنونشن شو ما په دې کنونشن کې بیا یو اعلان هم کړی دی چې دینه بروسو مونږ یو غټه جلسه کوو په گجرو غړې کې یا په مردان کې یا په بل ځای کې او هغه کې لکه مونږ دا ویو چې ډېر مرګري خپم مونږ نه خو ما دا وی مطلب دا دی چې تبه تسلی کړې ده دا غینه مې ما معذرت غوښتې دي او د دغه مشرانو د پاره د نور مرګرو د پاره به مونږ آینده یو کنونشن ډېر زر جوړو او په هغه کې به ان شاء الله مونږ ستاسو خدمات حاصلو دا کنونشن چې وو نو دا په دې کې د دې علاقې د سوات موږ سره ټولو سترو مشرانو چې کم خدمت کړی دی کمه خواري کړی خاص کر دا چا چې د غزې ول ور کړی و دغه زموږ ناظم دی او هغه د ګجر قوم سره تعلق نو خو موږ په دې کنونشن کې پښتانم راغوښتي و ولې چې زموږ غم خادي د ګجر قوم نه علاوه د پښتنو سره هم ده دا هم زموږ رونه دي د دې ملک اوسیدونکي دي اول زموږ دپاره د ټول نه مخکې پاکستان دی چې پاکستان وي نو دا ټول قومونه چې څومره دي نو دا به یو چې پاکستان نه نو دا قومونه چې دي نو دا چې پاکستان نه نو بیا خو به دا قومونه اړی نه نو زما اندازه دا ده چې ډېر زر به موږ داسې یو غټه جلسه کوه په ګجرو غړی کې د ملک اعجاز خان او ملک جمشید خان په ځای کې یا په سټیشن کې او موږ ته ډېرو خلکو دا ویلي دي ټلیفونونه کړي د پنجاب نه د سند نه د بلوچستان نه هغه ایم پی اګانو ایم این اګانو چې موږ درځو نو موږ ورته وایو چې دا زمونږ مختصر غونډه کنونشن دي په دې کې صرف موږ د دې خلکو سره د دې علاقې د دې خلکو سره انټروډکشن کوو او په غټ کنونشن کې به ان شاء الله تاسو موږ راغواړو نو دې کنونشن کې خو صرف دا و چې دا انټروډکشن او مختصر غونډه د ګجر قوم د تعلیم په باره کې او د یکجهتۍ په باره کې او دا پاکستان د استحکام په باره کې موږ دا خبرې کولې بالکل غیر سیاسي کنونشن او زه د ټولو خلکو او خاص کر د سماج نیوز ډېر مشکور یم چې دویم راغلي وو هغه کنونشن لا او زموږ د کنونشن ښکلې نور هم سیوا کړه او دوی چې کوم ویډیو کړې ده نو هغې ته موږ هر وخت مبارکبادي ویو او د دوی ډېر شکرګزار یم جی بل جی د سماج په شمه باندې به ګجر قوم ته څه پیغام ورکول غواړي سیب زه خو به دا پیغام درکمه چې کو زمونږ د قوم د ټکر محله ګجران خبرې شي نو دا د پاکستان د جوړېدو نه مخکې 1500 کالونه خو ماته دا پته ده چې زمونږ دلته پادري جایدادونه دي په سوونو زرګونو جرې به زمونږ چې دی زمونږ د دې ټولې علاقې د دې خلکو سره لکه غم خادې دي نو
زمونږ دا خلک چې دین دا ټول سوک سپیشلیستان دی سوک انجینران دی زه پخپل ما یو سرکاری سکول کې یو هډماستر یم زما بچی ما سوک پی ڈی کیا سوک په یونیورسيټو کې دی غټ غټ افسران دی خو زه به دا ما چې سو پورې د ګوجر قوم خبره ده نو اوس د الله تعالی احسان باندې ډیر خلک بار ملکونو ته تللی دی خلیج کې چې سو نظم غرونه دی یا په پاکستان کې ناغوی خپل مزدوری هم کیا او دلته هم خپل کاروبارونه دی ډیر ځمکې اغیشتي جایدادونه اغیشتي نو صرف هغه خلک چې دی نو هغه د تعلیم په مت کې لږ وروستو دي نو زه د هغې ګوجر قوم ته بلکې د خپلو ته هم دا ویم چې نن د مقابلې دور دی تاسو په خپلو زامنو باندې ښکلې تعلیمونه وکړئ اعلی تعلیمونه وکړئ پی ڈی پې وکړئ او غټ غټ تعلیمونه پہ وکړئ نو اله به زمونږ د دې ملک او د دې قوم عزت سیوا کیږي سو پورې چې په یو قوم کې د تعلیم کمی نه د هغې پورې هغه هیڅ قسمه ترقی نشي کولی او نه د هغه د ترقی سوچ وکړي او چې کله یو قوم کې تعلیم وي نو هغه به مخ پر وړاندې ځي په هغې کې به سیاسي خلک هم راځي او نور سرکاري ادارو والا خلک به هم راځي لوی لوی ستر سر افسران هم پکې راځي نو زه دې ګوجر قوم ته دا پیغام ورکوم چې دوی دې په خپلو بچو باندې ښکلې اعلی تعلیمات حاصل کړي د دې نه علاوه د هر قسمه پښتنو سره خپل غم خادي رورولي دا په اعلی طریقه باندې وکړي نرمه لهجه دې استعمالي خلکو سره او اوږه دې هر سړي ته ښکته وړي نو په دې باندې به زمونږ دا قوم چې دی دا به مخ پر وړاندې انشاءالله ځي ډېره مننه ډېره مهرباني ډېره شکریہ قدرمنو کتونکو دا او شاید کټانه صاحب چې تاسو راي خبر اور دي زمونږ د پروګرام مختصر ترسي فاروق باچا لور کې د الله په امان